السلام علیکم ګران دوستان امید درم چې ټول به روغ جوړ یاست مرګره اصل کې زی باندې راوتل او ما نو دغه روان ما یو خبر مې ولید چې ډیر خوشاله سم ور باندې او ډیر زبردست خبر ده چې دغه د افغانستان او د زیمبابوې کوم راتلونکو سیریز تر سره کیدونکو مخکې ډیر د خبرونو راغله چې دغه سیریز بنه تر سره کیږي یو طرف ته د زیمبابوې کې لاکډاون هم لګیدل او یعنی زیمبابوې ته اجازه نه ورکول خو هغه یو هفته مخکې بیا زیمبابوې ته خو اجازه ورکړه چې سید تاسو کلوبې تر سره کوي تر سره کوي ځکه دوی افغانستان سره هم لوبیږي پاکستان سره یو سیریز لري یو دین علاوه آیرلند سره یو سیریز لري بیا زیمبابوې ویل چې موږ به دغه توغو کې به یو سیریز موږ سکیپ کوو او امکان یې درلودو یعنې د افغانستان سره یعنې موږ سیریز نه ترسره کوو خو دغلته یو ډېر ښه خبر ما وکته چې د افغانستان کرکټ بورډ له طرف نه دغه د زیمبابوې سره چې کوم سیریز ترسره کیدونکی اوس په کې دوه ټیسټ لوبې دي او درې شهر اوریزې لوبې دي دغه به که خیر مارچ میاشتې کې ترسره کیږي یعنې اوس که موږ وګورو دا جنوري په ختمېدو ده بیا فروري او مارچ یعنې یوه نیمه میاشته وروسته که خیر افغانستان زیمبابوې سره لوبېږي فل حال خو دې دغه زیم نه د معلوم سي دغه به کوم ځای کې ترسره کیږي خو زیات امکان سي کوم لري یا به عمان کې ترسره سي او یا به دوبۍ کې ترسره سي دغه دوه ځایونه دي سي دغه د افغانستان او د زیمبابوې سیریز بور کې ترسره کیږي خو هندستان ډیره مشکله ده ځکه هلته خپله حالت ډیر زیات خراب دی او هغوی نور ټیمونه خپلې لوبې هندستان کې نه کوي نو افغانستان خو ډیره مشکله ده نو دغه یو ډیر د خوشحالۍ خبر ده ځکه که موږ وګورو افغانستان لپاره دغه لوبغاړو لپاره دغه سیریزونه چې څومره زیات دوی وکړي ځکه دوی به هلته مصروفه به وي د دوی فټنس به ښي د دوی فارم به ښي نو دغه سیریزونه ورته ډیره ګټور ثابته کیدلی شي او دغه خبر اوس اوس ما وکته نو ما وغوښتل چې زه یې تاسو سره هم شریک کړم دې نه علاوه که موږ وګورو دغه سیریز مارچ میاشت کې ده او دغه پاکستان سوپر لیګ فروري میاشت کې ده په شلم تاریخ باندې پاکستان سوپر لیګ شروع کیږي نو د افغانستان لوبغاړي به دلته پاکستان سوپر لیګ کې لوبې ترسره کړي او دغه نه وروسته که خیر دغه بیا چې څنګه پاکستان سوپر لیګ خلاص شي نو هغلته به بیا دوی زیمبابوې سره ټیسټ لوبې به هم ترسره کړي او همدغسې شل اوریزې لوبې به هم ترسره کړي نو دغه سیریز چې څومره یعنې مارچ میاشتې په اخر کې چې ترسره شي دا به ښه فیصله وي د افغانستان او همدغسې ځکه دغه لوبغاړي به دلته ښه پاکستان سوپر لیګ کې به رشید خان دوی ولوبېږي نبی دوی ولوبېږي دلته به انټرنیشنل لوبغاړو سره دغه ځوان لوبغاړي لکه نور احمد ولوبېږي کیس احمد به ولوبېږي او زه خو وایم چې دغه کیس احمد هم 50 اوریزې لوبو ته راولي او همدغسې ټیسټ لوبو ته راولي چې د افغانستان دې سره به بولنګ ډېر زیات مضبوطه شي او کیس کې بیا یو خبره ده چې هغه بیټنګ هم کولی شي اوس دوی نجیب زدران هلته په ټیم کې اچولی ده هغه لاندې کې راوباسي هغه سې ضایه دي یعنې هغه نه بیټنګ ترسره کوي او همدغسې کیس احمد به داسې سي چې چېرته د نجیب زدران په ځای باندې کیس احمد ته چانس ورکړي هغه هیټر هم ده تاسو سریلنکا پریمیر لیګ کې یوه لوبه وکتله څومره ښه بیټنګ یې ترسره کړی و نو دما خپل یو شخصي نظر ده چې کیس احمد باندې باید همدا اوس نه لاس ووهي او دغه د نجیب زدران که چېرته دوی نه لوبې دغلته بیا کیس احمد ولوبه وي ځکه هغه هیټنګ هم کوي درته رنزونه هم درته کوي او بولنګ خو تاسو خپله بولنګ کې خو هېڅ شک نشته ده چې رشید خان سره یعنې تقریبا رشید خان غوندې بولنګ ترسره کولی شي نو دغه زه دغه خبر ما وکته ډېر زیات خوشحاله شم تاسو د دې په هکله باندې څه نظر للی لاندې ماته په کمنټ کې ولیکئ او که د کرکټ شوقیان یاستئ نو دغه چینل هم درسره سبسکرایب کولی شي او نور ښه وخت ولرئ الله پامان.